الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دپرونی بیان متعلق خلاصه دا غی دادا چې قران مجید الله تبارک وتعالى جل شانه ومنواله وقل محبوب پیغمبر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې د وحی په ذریعہ باندې نازل کړی دی. نو پرون تاسو ته ما د وحی هغه تفصیل بیان کړ چې د وحی لغوی معنی خفیا خبر ته ویل شي، خفیا پیغام رسول ته ویل شي. اصطلاحی معنی دادا چې کوم خفیہ پیغام یا خفیہ کلام الله خپل پیغمبران خپل انبیاء کرام باندې نازل کړی دی نو هغې ته وحی ویلی شي. بیا د وحی متعلق دوه قسمونه ما تاسو ته بیان کړ چې یو وحی مطلوع دی چې د په کوم وحی په ذریعه باندې د الفاظ او معانی دواړه چې کوم دي د الله د جانب نه په خپل پیغمبر باندې نازل وي نو هغه قرآن مجید مبارک دی هغې ته وحی مطلوع ویلی شي. او چې کوم کم معانی د الله د جانب نه وي د کم کلام او الفاظ بیا د الله پیغمبر په خپل الفاظو سره د هغې بیان کړي وي نو هغې ته وحی غیر مطلوع ویلی شي، هغه حدیث نبوي دی. بیا تاسو ته ما چې کوم دي د وحی هغه مختلف شکلونه هم بیان کړل چې د الله پیغمبر فرمایي چې کله کله ما باندې وحی راځي نو هغه د ګنټې د آواز په شکل کې وي چې هغې ته سلطة الجرس ویلی شي. چې کله هغه آواز ختم شي نو ما ته هغه ټولې خبرې یاد شي چې کوم د الله جانب نه ما ته رالیږلې شوي وي. دویم چې کوم دي شکل دا چې جبریل امین چې کوم دي د یو انسان په شکل کې چې هغه یو صحابي دی دحیا بن کلبي د هغه نوم دی د هغه په شکل کې نمودار شي او ما ته چې کوم دي د الله پیغام رورسي. دریم د وحي شکل دا چې الله تعالی چې کوم دي براه راست خپل پیغمبر باندې چې کوم دي وحي نازل کړې ده چې هغه یو پرا په شب معراج په موقع کې او دویم چې کوم دي د خوب په شکل کې الله تعالی براه راست خپل پیغمبر ته فرمایي. د الله پیغمبر وی چې الله ما ته په حسین شکل کې ښکاره شو او ما ته وفرمایل چې ملای اعلی په کوم څیز کې بحث کوي. نو دغه ځای کې براه راست بغیر د فرشتې او وساطت سره الله خپل پیغمبر ته وحي رالېږلې ده. او څلورم نمبر چې کوم دي د وحي شکل دا چې جبریل امین په خپل اصلي شکل کې د الله پیغمبر لیدلې دي هغه درې پیری چې یو چې کوم دي د الله پیغمبر په خپل خواهش ظاهر کړ نو جبریل امین په خپل اصلي شکل کې نمودار شو چې شپږ سوه وزرې وي. او دویم چې کوم دي د معراج په موقع کې او دریم دا نبوت په ابتدایي ورځو کې په اجیاد د مکې معظمې یو ګلی ده په هغې کې چې کوم دي ورته ښکاره شو. او بل چې کوم دي کله کله به جبریل امین د الله پیغمبر ته یو خبره د هغه په اړه کې واچوله هغې ته نفسا فرو ویلی شي. بیا د قرآن مجید تعریف ما تاسو ته بیان کړ چې دا قرآن مجید دا یو معجز کلام دی الله تعالی په خپل پیغمبر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې په عربی ژبه کې نازل کړی دی او موږ ته چې کوم دي په تواتر سره دا را رسېدلی دی. قرآن مجید دا د الله کلام دی او تاسو ته مادام ویلو چې قرآن مجید د الله کلام دی د الله خبرې دی او نور چې کوم آسماني کتابونه دي تورا زبور انجیل هغه لیکلې شوي دي هغه د مکتوب په شکل کې دي هغه د الله کلام نه دي. بیا د قرآن مجید د اسماء باره کې چې د قرآن مجید ډیر نومونه دي خو یو نوم د هغې قرآن دی او قرآن چې کوم دي دغه د قرات نه وتې دي او قرات دې شي لوستلو ته چونکې دا بار بار لوستلو کېږي نو ځکه ورته قرآن وایي. بل چې کوم دي د قرآن مجید نوم الفرقان دی فرقان د فرق نه وتې دي او فرق ویل شي جدا کولو ته
حق او باطل جدا کول ایمان او کفر جدا کول اسلام او ایمان او اسلام دغه شان خیر او شر چې کم دي جدا کول برحال نور رمنم شي ان شاء الله ابرازي داغي بیان بکو اوس د دې سوره فاتحه دا لومبني سوره مبارک دي سوره فاتحه او تاسو قران مجید کې چې کم تاسو ته مخامخ موجود دي دې ته په عربي کې مصحف ویل شي او دا مصحف وته ویل شي دا وته ځکه ویا چې کلا صدیق اکبر خلیفہ شو او پا جنگی یمامہ کې ډیر صحابه کرام چې کم دي شهیدان شو نو چونکه زیات تر هغه د معنی کې قران مجید داغي پسینو کې محفوظ او هغه ته خطر پیدا شولا چې صحابه کرام چې کم دي دغه شان شهیدان کی گیا نو دا قران مجید خو به چې کم دي بیا رورو ختم شي دا الله د پیغمبر په زمانه کې کاتب وحی چې کم صحابه کرامو اغي چې کم دي د قران مجید چې کم دي د سرمن په ټوکلو باندې په دغه شان د کانو باندې په اډوکو باندې د آیاتونه د لیکلو نو د چې کم دي زید بن ثابت تو فرمایل چې ته دا ټول چې کم دي صحیفه راغونډ کا او بیا چې کم دي اغي له ترتیب ورک خداغه زمانه کې چې کم دي دا صورتونه نو صرف ترتیب ولا ورک او راجمې کا ناغه ولا بیا د صحابه کرامو په مشوره سره نوم ولا کې خود مصحف نو دا قران مجید چې کوم مصحف دی په دې کې کوم سورتونه دي باقاعده د هر سورت چې کوم دي په ابتدا کې وته لیکل شي وي چې دا سورت مکی دی او دا سورت چې کوم دي مدنی دی نو د سورې د اوس د مکی او مدنی سورتونو مبارکه چیرې د دې مس کې فرق څه دی نو جمهور مفسرین خو فرق دا بیانې چې کوم سورتونه د هجرت نړوان دي په مکه معظمه کې نازل دي هغه مکی سورتونه دي او چې کوم سورتونه هغه د هجرت نه پس نازل دي اگر که هغه سورتونه مکه معظمه کې نازل دي یا آیاتونه یا پلارو کې نازل دي یا پنور خارونو کې او چې کوم یا مدینه منوره کې نازل دي او چې کوم آیاتونه دا هجرت نه پس نازل دي هغه ته مدنی سورتونه ویل شي کل پکې چې کوم دي یو سل سوال لس سورتونه دي باقي بعضي مکی دي بعضي پکې مدنی دي سورې مدثر چې کوم دي دا پورا سورت چې کوم دي مکی دي او سورې آل عمران چې کوم دي دا پورا سورت چې کوم دي دا مدنی دي او بعضي اوقات دا سم شتا چې یو سورت کې زیاتر آیاتونه مکی دي او یو سوچن آیاتونه پکې اب کې مدنی دي نو د زیات آیاتونو په وجه باندې هغه تنوم ورکړل شوی دی د مکی او دغه شان بعضی آیاتونه زیاتره چې کم دي مدنی دي یو صورت کې خو یو سو آیاتونه هغه مکه معظمه کې نازل دي هجرت نه پس چې کم دي نادر شوی دي نو هغه آیاتونه یا مکه نازل دي خو په هغه کې چې کم دي موجود دي نو د زیات آیاتونو په اعتبار سره هغه صورت ته چې کم دي ویلی شي مدنی بیا مفسرینو بل خبره کړې ده چرا په سورې په کوم سوتنه مکی دیا نو پاغي کې چې کم دي هغه یو خبره کوي چې دا غي نه خدا دا چې پای کې کلا لفظ راغلی دی کلا هرگز نه دا کلا چې کم دي یو لفظ دی دا چې په کوم سورتونو کې دي هغه مکی دی او به په کې دا ویا چې د حنفی مسلک مطابق چې په کوم سورتونو کې د سجدي آیاتونه دي هغه مکی دی او بل په کې دا فرمایي چې د سورې بقرې نه علاوه په کوم سورتونو کې د آدم علی السلام او د ابلیس ذکر راغلی دی نو هغه مکی سورتونه دي او چې کوم سورتونه مدنی دي نو پای کې د جهاد د احکام او د فرایض چې کوم دي بیان دي بیا به کې دام ویا چې په کوم سورتونو کې یا ایوه الناس راغلی دی ما سیوا د سورې بقرې نه نو هغه چې کوم دي امکی چې کوم دي سورتونه دي یا ایوه الناس سره خطاب راغلی دی نو هغه کوم دي هغه مکی دي او چې کوم کی یا ایوه الذین آمنو راغلی دی نو هغه مدنی سورتونه دي دغه شان دام فرمای چې کوم سورتونه مکی دي نو پای کې زیات تر بحث په توحید په رسالت په قیامت حشر نشر دوباره ژوند کېدو باندې دي او چې کوم سورتونه مدنی دي نو پای کې زیات تمدنی معاشرتی قوانین دي احکاماتی پکې د جهاد او د حدود او فرایض بیان دي پکې او بعضې پکې دام وای چرا
چې کوم سورتونه مکی دي هغه واړو واړو دي او چې کوم سورتونه مدنی دي هغه ډیر زیات اوږد دي. نو دا چې کوم دي د مکی او د مدنی سورتونو مبارک خبره شوله اوس لومبنی سورت مبارک د مصحف چې کوم دي هغه سورت الفاتحه دي. اوس د دې سورت چې کوم دي بشماره نمونه دي څنګه چې د قران مجید ډیر زیات نمونه دي او علما فرمایي چې د کم سي زیات نمونه وي نو هغه دلالت پاغې په عظمت او داغې په شر باندې کوي. څنګه چې د قران مجید زیات نمونه دي هغه عظیم کتاب دی دغه شان د سورې فاتحې د دیم زیات نمونه دي. نو دام چې کوم دي یو ډیر عظیم سورت دی او ډیر د شرف او مرتبه لري. د سورې فاتحه لومبنی چې کوم د دې نوم دی الفاتحة الكتاب. نو الفاتحة الكتاب وتولي وي زكا وتويا چه پدی سرا ددی مصحف ددی قرآن مجید افتتاح او شروع شویده. یو دا خبرا چرا لومبنی کم آیاتونا نازل دی نو آغا دا سور علق ابتدائی پینز آیاتونا اقرأ بسم ربک الذی خلق آغا نازل دی. بعد باقی سور فاتحہ یادیا نو چې کوم علما سورې فاتحه یادیا نو هغه په دې وجه یادیا چې دا سورت مبارک ټول چې کوم دی دا اول پوره نازل دا دی. نو ځکه وته چې کوم دی باندې وایي چې دا لومبنی نازل دی ولیکن لومبنی چې کوم آیاتونه نازل دي د جمهور مفسرینو د وینا مطابق هغه دا سورې علق ابتدائی آیاتونه اقرأ بسم ربک الذی پنځه آیاتونه دي ورپسې بیا د وحی سلسله ختم شوله ادری دلا نو هغه ته هغه زمانی ته فطرت وحی ویلی شي دا هغې نه په سورې مدثر او بیا رستو چې کوم دي پنځم نمبر کې بیا دا سورې فاتحه دا نازل دی. د ترتیب نزولی په لحاظ سره دا پنځم نمبر سورت دی او د ترتیب مصحفی په لحاظ سره دا لومبنی سورت دی. نو دې ته سورې فاتحه ځکه وایي چې د دې کتاب د قرآن مجید ابتدا هم په دې سره کیږي. د مانځه ابتدا چې کوم دی دا هم په دې سره کیږي. د هر نیک کار چې کوم دی ابتدا هم په دې سره کیږي. د تعلیم ابتدایي ابتدا هم په دې سره کیږي ځکه وته الفاتحة الكتاب وایي. دویم د دې نوم چې کوم دی ام الكتاب دی ام القرآن مته هم وایي ام القرآن د قرآن مور چونکې دا ام لفظ چې کوم دی دا د یو څیز اصل او مقصود ته ویلی شي او د ټول قرآن مجید چې کوم مقصود دی هغه توحید دی رسالت دی قیامت دی او دغه شان چې کوم دی قضا او قدر. نو هغه ټول مضامین په دې کې راغلي دي. الحمدلله رب العالمین دا توحید طرف ته اشاره ده د الله د الوهیت طرف ته ربوبیت طرف ته اشاره ده چې الله هغه ذات دی چې د تمام عالم چې کوم دی پروردگار دی او دا ذات چې کوم دی د حمد او د ثنا مستحق دی. نو یو خدل ته په دې کې دا لومبنی د توحید بیان راغی. بیا صراط الذین انعمت علیهم دغه دې کې چې کوم دی دې کې اشاره ده نبوت ته ځکه چې په دې کې سوال کوي چې یا الله موږ ته هغه لار وښیې چې کوم باندې تا انعام کړی دی. نو بل دے کے راضی چې دا کم انعام پچا شوی دی هغه کم خلق دی اولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین چونکہ التا دا انبیاء ذکر راغی په پیغمبرانو باندې چې کوم دی الله انعامات کړی دی نو ځکه دلته بکی د نبوت خبره پکې عمراله د معاد د دوباره ژوند کېدو او د قیامت ذکر پکې همشتا چې هغه مالک یوم الدین دی الله دروازه د جزا مالک دی په دغه ورځ به الله خپل بندګانو ته د دې د اعمالو پوره پوره بدله ورکي او بیا د قضا او د قدر چې د انسان هر څه چې کوي یا کغه دی د کارونه دی کده د صحت دی کده د روزګار دی دا د قضا او قدر سره تعلق ساتي. ګویا په دې کې دی خبر اشاره ده چې دا انسان مجبور نه دی بلکې الله دله اختیار ورکړی دی او بیا الله د افعال خالق دی نو چې کم د کم سیز دی ارادو کی الله ولا هغه کار پیدا کی نو دلته ایاک نعبدو و ایاک نستعین کې اشاره دا چې کم دی ستا دا قضا او قدر تدا چې دا انسان کم کار عبادت کوي نو دا د خپل اختیار سره
چې کله دې د خپل اختیار ارادو کې الله وته د عبادت توفیق نصیب کی وته نو پدې کې چې ګم دې د ټول قران مجید هغه مزامین بیان دي نو ځکه وته ام القران وای دریم نوم چې ګم دې د قران مجید هغه سوره الحمد هم دي ځکه چې پدې کې د الله د ثنا او د هغه د حمد ذکر دي الحمد لله رب العالمین نو دریم نومې سوره الحمد هم دي سلورم نوم ذکر کیږي د دې چې ګم دې دیتا سبع مسانی ویلی شی دویم نومی سبع مسانی ولقد آتیناک سبع مسانی اللہ تعالیٰ مونگا سبع مسانی در کری دی گویا دا سبع نمراد اوود آیاتون دی او سور فاتحہ کم چکم دی او آیاتون دی دو تعالیٰ مونگا سبع در کری دا او مسانی ویلی شی بار بار دوہرا ولتا چونکہ دا سورت مبارک په هر دو رکعتونو کې بار بار دوهراویږي ځکه وته مسانی هم ویلی شي اباده فرمای چې دا مسانی دا د استثناء نه اوته دي ویا دا صورت مبارک صرف او صرف د دې امت خاصه ده الله په دې امت باندې نازل کړی دي رسو حدیث مبارک کې دا غي بیان را روان دي چې حدیث کې را دي دا الله پیغمبر فرمای چې دا صورت مبارک چې کم دي نه په تورات کې شته نہ پا زبور کی ددی مثل شتا نہ پا انجیل کی مثل شتا او نہ پا قرآن کی ددی بل مثل شتا نو دا چی کمی ددی استثناء صرف ددی امت سره دا چی دا سورت چی کمی اللہ صرف پا دی پیغمبر باندی نازل کردی مسانی و تدا ام ویلیشی چی پا دی کی دا, دا پخوانی امتون واقعات بار بار دوہراوی کی نو زکا و تا بسانی ہم ویلیشی نو دا قرآن مجید چی کمی دا سورۃ دا فاتحہ دیتا سبع مسانی ام ویلی شی بل دیتا سورۃ وافیہ ہم ویلی شی گویا دا ہر کار مقصود پورا کی دو دا پارا دا کار پورا دی سور وافیہ او دا غشان سور کافیہ و تا ہم ویلی شی دا ہر مہم او دا ہر کار دا پارا دا کافی دی چی دا کم کار دا پارا تو دا سور فاتحہ استعمالی اللہ بستا اغا کار کئی او سور شفا و تا ام ویلی شی چی پا کم بیمار باندی چا دا سورت مبارک دم کو او چفی کو پی نو چک اولی تلاوتو کو بیا پا آغا باندی چف کو اللہ با آغا لصحت ور کئی روایت کے لیر دا سی واقعات را غلی دی دا صحابے کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین پا زمانہ کی یو پیرا پلا باند صحابے کرام روانو او یو کس باندی دا مرگی راغلیو پلا کے پروتو بے حالو اگر آغیو پا دا سور فاتحہ الحمدللہ رب العالمین دے طول اولوس تو او بے دا اگر پا گن کی اگر چوف کو اگر بالکل نیخ پاسی دا صحابی کرام دا اگر نبی آتا پوسو کو چتا دا باندی سولوس تو وی ما ام الكتاب پی اولوس تو چاگر سور فاتحہ تے مراد دے او دیتا سور رقیہ ہم ویلی شی رقیہ شی دم طویلی شی چونکہ دا خلق کل اولولی تلاوتیو کی نو بیا دم کئی ہے زکوۃ سور رقیہ ہم ویلی شی بل لدین ہم چھے گمدی سور کنز ہم دے دا اللہ پیغمبر فرمائی دا ماتا دا عرش دا خزانون چھے گمدی نازل شوی دے نورم دا سی نمونہ دیشتا برحال دا سو نمونہ چھے گم ما ذکر گا دا دا سور فاتح اگر بشمار نمونہ دا دا دی صورت دا عظمت او شرف او مرتبہ ظاہر ہے او دا دی فضائل مبارک چھے دا دی صورت مبارک چھے گمدی فضائل سمرہ فضائل دی یو حدیث کے را دی ابو سعید بن معلی تعالی عنہ اگر بیان کئی چیزو یو پیرا مسجد نبوی تر عالم و بیامی موس کولو دقا دیکھے مات دا اللہ پیغمبر آوازو کو یہ چیزو چونکہ سب امان سب باندے والا روم او دا اللہ پیغمبر مات آوازو کو نزو لگ اسار شما چی موز میں ختم کو راغ لما دا اللہ پیغمبر تا نمات او فرمائل چی کم سیستا منکلی زما دا آواز دا پلک بیک نکولو باندے او مال رانگلی ناغو و تم دا خبر اکلا چی ما موس کو نووی فرم مدہ چی تا دا قرآن مجید دا حکم ندی چی استجیبو للہ وللرسول اذا دعاکم چی کل تاستا چی کم دی اللہ دا اللہ پیغمبر آوازو کی حکمو کی نتاسو با فلکل دا غیب باندے عمل کوئے ناغو پدی خبر پیمان شو دا اللہ پیغمبر بے بدا سے نکو ای بی ما تو فرمائل چې تا ته چې کم دی زبا یو عظیم صورت او نخیمه
چې کله بیا موږ د جمعات نه بهر تلو یما د الله پیغمبر تو فرما چې تاسو ما ته مخ کې ویلو چې زه به تاسو یو عظیم صورت خیمه هغه کم صورت ته یما ته فرمایل چې هغه ام الكتاب سوره فاتحه دی دا یو عظیم صورت دی په دې صورت مبارک کې بل روایت کې د ابی بن کعب رضی الله مبارک راغلی دی هغه فرمایي چې امام دغه شان موس کولو د الله پیغمبر ما ته आवाज وکړو یا منزل روانو ما موس تپاره د الله پیغمبر ما ته आवाज وکړو یما شاته وکتل خو بیا مې د مونږ اراده وا نو زه په موس باندې مشغوله شوم چې کله ما موس پوره کړو د الله پیغمبر ترالم او په هغې مې سلامت و السلام علیکم یا رسول الله یما ته فرمایي چې وعلیکا اے ابی بن کعبہ ته کومې خبرې چې کوم نه زما په هغه آواز باندې عمل کول نه منع کړی یما ته د مانځنې کار وکړو یما ته بیا وفرمایل چې آیت آیت استجیبوا لله وللرسول اذا دعاكم دا حکم تا نه دی اورېدلې چې کله د الله او د الله پیغمبر تاسو روبلی نو فوراً راځي اگر که ته مانځ کې هم دغه دې کې علما فرمایي چې د الله پیغمبر چې څوک رابلی د مانځه په حالت کې دی راغې چې دغه مونځ نه ماتېږي ځکه چې موږ هم مانځه کې چې ګندې یا ایها النبی خطاب کو د الله پیغمبر ته یا ایها النبی ورحمت الله وبرکاته نو چې هلته زموږ د الله پیغمبر ته خطاب باندې مونځ نه ماتېږي دغه شان د الله پیغمبر چې څوک ځان ته رابلی او دی به راضي ولا نو مونځ د هغه ماتېږي نه برحال چې کله بیا هغه ته وفرمایل د الله پیغمبر آینده به داسې نه کوم بیا یې ورته وفرمایل چې زه تا ته داسې یو صورت ونه خیمه چې هغه نه په تورات کې شته نه په زبور کې شته نه په انجیل کې د هغې مثل شته او نه په قرآن مجید کې د هغې مثل شته ما عرض وکړو چې د الله پیغمبره هغه کم صورت مبارک دی ما ته وفرمایل چې هغه سورې فاتحه ده چې ته چې کوم دی دا صورت هغه عظیم صورت دی چې د دې مثل په نور آسماني کتابونو کې او نه په قرآن کې د دې مثل شته ځکه دا د ټول قرآن ام دی اصل دی ام الكتاب دی ام القرآن دی بل یو حدیث کې راځي ابو سعید خودی تعالی عنہ فرمایي چې یو پیره مونږه صحابه کرامو سره سکار پسې روانو غزوې ل روانو یا سې سکار پسې روانو په لار کې یو خلق یو قافلې دا قافله روانه وه یو ځای ته لاړه هلته چې کوم دی خپلې خیمې ولګولې په دې کې چې کوم دی دا هغه دی د سردار یو وین زراله په منډه منډه چا یې تاسو کې دا سوچته چې هغه منتر کولی شي هغې ورته منتر وي هغه خلک جاهلي زمانه کې نو یو صحابي پاتې چې او زه چې کوم دی منتر کولی شمه نو هغې ورته وي زموږ سردار چې کوم دی لړم خوړلی دی او ډېر سخت په تکلیف کې دی لہذا ما سره لاړ شي په هغه باندې څه منتر الولې چې هغه ټیک شي نو هغه صحابي ورسره لاړ هغه هغه باندې دا سوره فاتحه ټوله ولوستله هغه ته الله صحت ورکړه هغه ولا بیا چې کوم دی په انعام کې یو دېرش چیلې هم ورکړې دا ځان سره واخلې چې کله هغه دېرش چیلې د ځان سره راوړې صحابه کرام هوته ول دا وچا تعالی منتر درځي چې ته لاړې منتر بس تا ته په هغې باندې منتر لوستو دوته چې نه ما له خو منتر وغیره نه راځي خو ما په هغې باندې ام الکتاب سوره فاتحه په هغه باندې ولوستله الله هغه ټیک کو مالی چې کوم دا چیلې راکړې بیا په دې کې اختلاف راغی چې تا خو په دې باندې اجرت واغشتو لہذا دا به تر هغې پورې نه استعمالو تر څو چې د الله پیغمبر له راغلی نه بیا دې د الله پیغمبر له رال او دغه شان واقع بیان کړه د الله پیغمبر چې یقینا دا صورت چې کوم دی په دې کې شفا ده د هر مرض دپاره هر تکلیف دپاره د هر پریشانۍ دپاره لہذا او باقی چې کوم دا چیلې تاسو تر بنو شوي دي پای کې ما د پاره هم صحیح سو مقرر کړي برحال دا د دې سورې فاتحه هغه فضائل دي چې الله تعالی دا یو عظیم صورت ګرځولې دي په دې کې ډېر لوی برکات دي او د سورې فاتحه چونکې د قرآن مجید د تلاوت باره کې لومړنی حکم دا دی چې فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم کله چې تاسو د قرآن مجید تلاوت شروع کوئ نو تاسو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وای لہذا د قرآن مجید د تلاوت نمروان دی با دا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لستل دا بعضی وچ سنت دی بعضی واجب بتویا او د دې چې کم دی
لستل پکار دی دا قرآن مجید تا تلاوت پا ابتدا کے ہوم پدی کی بیا دا شیطان دا لفظ را غلے دے نو شیطان وی اتی دی دا دا شتن نا او شتن ویلی شی دا خیر نا لری والے چونکہ دا شیطان دا اللہ دا رحمت دا دیر لری دے نو ذکر و تا شیطان وی او بعدی وچی دا شیطان دا شیط نا شین یی توی دا غیر نا اتی دی او دا شیط نا مانا چی کم دی اغا حلاک تا ویلی شی حلاک دو تا نو چونکہ دا شیطان دا اللہ پا قہر او غضب سر حلاک دے نو ذکر و تا شیطان ویلی شی بیا اس دا دی متعلق دا دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم خیودا سنت چکلا تاسو قرآن مجید تلاوت کوے ابتدا کی بدالو لے بل دے کی قرآن مجید کی را دی چی وَإِمَّا يَنْزَعَنَّكَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ کلس استاسو میز کی اختلاف و جگر رالا نو تاسو دا اللہ نا پنانی سے دا شیطان مردود نا نو گویا دا دے کی ہوم چکن دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لست الپکار دی یو پیرا یو صحابیو چاہ سے جگرے کولا او اگر ازیاد پا غصہ کیو مخی تک سرشی ہو دا اللہ پی اغمبر فرمائل چی دا دی سری ما تا یو علاج معلوم دی کد دا یو کلمہ وی دا غصہ بے ختم شی صحابی کرام فرن چی اگر کلمہ صدا وی فرن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا دو حکامات قرآن مجید کی ذکر دی چی کل تاسو دا قرآن مجید تلاوت شروع کوئے نو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لولے او دا خشان چکل استاسو امیان کسی جگر رالا غصد باندی غلبائی کیا نو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یو صحابی دی اگر فرمائی دا اللہ پیغمبر تراغی چی دا شیطان چی کندی ما تا بار بار مانزک مخامخ رازی او ما تا وسوسی اچھئیا دا اللہ پیغمبر فرمائی چی دا دی شیطانم خنزل دی او دی چکل دی تا وسوسی جی نو تا دقا دی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وایا او دی گست رب تا چکندی دری پی دی دا سی تفکو کا نو دا وسوسی بستا ختمی شی گویا دا شیطان دا وسوسونا بچکی دو دا پارا دا یولوی حتیار دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بیا دا منزب بارکی دا دی حکم سدی نو پا دی کی دا فقوحاو بیا اختلاف دی امام مالک رحمه اللہ فرمائی چی پا منزب کی فرائضو کی خو بالکل چکم دی دا دی ارو لستل پکار ندی اخو دا دی قائل دی البتہ کو سوک نفل کیا یا تراوی کیا یا سنت کیا نو آخری کہ کلول الخیر دی التوتا غوی چی دلتا اجزدشتا او امام احمد بن حنبل او دا غا کم علماء دی حنبلیان اگی دا فرمائی چی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم چی کم دی دا سنا نپس چی کم دی پرنبنی رکت کی دا قرآت نمخ کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا لستل سنت تی او دا غشان امام شافیم فرمائی چی دا چی کم دی اگو تا مستحب وی او اگر دام پا کی فرمائی چی دا پا ہر رکعت کی چی کم دی تاسو دا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لولے او دا منگا دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسلک دا دی چی چونکہ قرآن مجید کی اخکارا اللہ وی چی ویدہ کرکتا القرآن فاستعذ باللہ چی کل تاسو دا قرآن مجید قرآت کوئے تلاوت کوئے نو اہ دیکھ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وائے لہذا دا سنا نپس چکم دی چکل تاسو سور فاتحہ شروع کوئے دا غی نمخ کے پلومنی رکات کے با اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وائے پر پسی بیا بسم اللہ الرحمن الرحیم دی لہذا دا غی دیکھ چکم دی اگوی پلومنی رکات کے دا غی دیکھ بیا امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرمائی اگوی چی دا پا ہر رکات کے چکم دی سنا اور بیا اب دیکھ دام خبر کیا کم کسان چی کم دی جمعات سر موسکیا امامت سر نو امام بچی کم دی زمنگ دا مسلک مطابق حنفی مسلک مطابق امام بچی کم دی صرف یو پیرا پرنبنی رکت کی دا الحمد نروان دی دا سنا نپس چی کم دی سبحانک اللہم نپس چی کم دی یو پیرا با اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اوئی اور بیا سور فاتحہ ورپسی بیا بل سورت یا آیاتنا پا دوے منکات کی بچے کم دی خو منفرد دا چی کم کس ولا دی مقتدی دی با اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نوئی دی با صرف چی کم دی سناوئی سبحانک اللہم و بحمدکا و تبارک اسمکا دی با صرف داوئی چی امام پسی ولا ری رنبنی رکاتی مقتدی با صرف داوئی
او امام سے بچے کم دی اعوذ باللہ بسم اللہ موئی او بیا بچے کم دی اگر تلاوت شروع کی پا دوی مرکات کی بچے کم دی مقتدی خاموش ولاروی امام بچے کم دی بسم اللہ سرا ابتتاہ بیا شروع کی الدہ دوبارہ بیا اعوذ باللہ نشت زمگا دا مسلک مطابق قطع چی دا اعوذ باللہ تعبیدی دا قراعت او چونکہ مانزل کی چی کم دی قراعتی ہو پیرا شروع شوی دی او داغی سے مخالف سکار شوی ندی نو لہذا الدہ چی کم دی بیا دوبارہ دا اعوذ باللہ دستلو ضرورت نشتا البتہ کہ سڑی چی کم دی زان لموس کیا منفرد زان لموس کیا سنت زان لکئی نوافل زان لکئی نو دا سنا نا پس با پڑن بنی رکات کی دا زان لچی کم کسموس کیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم با پڑن بنی رکات کی دا سور فاتح نمخ کی اولو لی او بیا با دوبارہ چی کم دی پدویم رکات کی او بیا اعوذ باللہ نوئی صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم با تاکہ انہیں ابتدا کی او قرآن مجید دا تلاوت چکل دی شروع کو نو دی با اول اعوذ باللہ ہوئی قدق دوران کی بیا دس خبر اکری بلس دنیاوی کار پکر آگی یا سکرال و سرکی ناس تو دو تلاوت بس کو او اگتی بیا لالو دوبارہ بیا دی تلاوت شروع کی نو بیا بم دی اعوذ باللہ ہوئی ذکر چی دیکھ میں اس کی اگر رکاوٹ راگی دیو پی رچے کم دی شروع کری وا وہ لیکن پائے کی دنیاوی خبر را لی لہذا چی بیا کل دوبارہ بیا شروع کیا نو بیا بچے کم دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ویا دا دی متعلق رنبانی خبرو فی انشاءاللہ باقی بس ابا بایان کو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و عطرته بید کل معلوم اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین الہ العالمین موٹولتا دا قرآن مجید مبارک فاہم حاصل کے یا اللہ انتا دا قرآن مجید دا قول توفیق راکے یا اللہ ما تا دا صحیح ترجمہ اور تفسیر قول توفیق راکے یا اللہ کم احکامات قرآن مجید کے بیان دی و دا غطول انتا عمل قول آسان کے اور یا اللہ غطول دا محرمات و ممنوعات و نبت اساتے الہ العالمین تمام مؤمنان و مردگان و مغفرت نصیب کی یا اللہ بیماران ہوتا صحت کاملہ نصیب ہو گردے یا اللہ زمین پریشانے تکلیفات مشکلات رفقے یا اللہ زمین شریح حاجات نخبل غیبی خزانوں رپورکے رب کریم زمین دٹولو قرآن مجید سرامین و محبت پیدا کے یا اللہ دا کم کسان چی پڑید من محبت سرناس تھی ستا قرآن تے ستا دا قرآن وستا دا پاک کلام دا کول پارا راغون شیو دی رب کریم دا جید آسایا پل دربار قبول و منظور کردوا اور رب کریم دویتا پدی باندے ثابت قدمی نصیب کردوا سنگا چی پیدا کے ناسی تغا شانتر آخر پوری یا اللہ دیتا دا ناسی توفیق نصیب کردوا یا اللہ پدی کے جکم بیاد بھی کم احکامات زکی یا اللہ پا آغا احکاماتو باندے عمل توفیق و تنصیب کردوا رب کریمہ دا قرآن مجید سر منو محبت پیدا کے یا اللہ بیا دا قرآن مجید کی کم احکامات تھی باقی باندے یا اللہ امتا عمل کول آسانو کردے رب کریمہ دا چاچی نارینا اولاد نشتا اغین نارینا اولاد ورکے دا چاچی اولاد نشتا یا اللہ غنیکان صالحان کے دا مور اپلا تابدارو کردے رب کریمہ کم نوجوانان بی نکاح دی دا نکاح ضرورت تھی یا اللہ غیتا نیک صالح بی بیانے ورکے یا اللہ چاچی روزگار نشتا اغیتا حلال روزگار ورکے یا اللہ چاچی روزگار تھا پیکی برکت نازل کے اور یا اللہ زنگ دا بچی نوجوانان دا ہر قسمہ نشونہ بچو ساتے دا ہر قسمہ بدا عمالونہ دا انٹرنیٹ اور دا موبائل غلط استعمالنا یا اللہ بچو ساتے رب کریمہ تی دا گناہ ہونے چی کم دے بچ کے یا اللہ شیطان ورپس لگے دل دے یا اللہ مکول پس شیطان لگے دل دے گناہ ہونے متخیص تک کردی رب کریمہ ستاپ و توفیق سر بکی گی دا گناہ ہونے بچ کے دل یا اللہ مگا پخپل رحم و کرم سرہ دا گناہ ہونے بچ کے یا اللہ کم گناہ ہونے نشوی یا اللہ ہم تداغی معافیو کے یا اللہ ایمت معافیو کے خاتمم بل ایمان نصیب کے یا اللہ تبخ بل ایمان ثابت قدمی نصیب کردے وصل اللہ تعالی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین آمین برحمتک یا رحم الراحمین